السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه متا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. مګر څنګه تاسو په تمنل کې تصویرانو کا چې دغه شنت پیک مونږ څنګه ایډیټ کو د اختر د پاره ما ته زیات کوسانو کمنټونه هم کړو چې دغه شنت یو ویډیو څنګه چې پیک پکې څنګه ایډیټ کو. نو ډېر سمپل اسانه طریقه د ویډیو سره پرو ګورئ. ویډیو سکپ کوئ مو چې ویډیو مخ خوښ ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ. زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو زه د ویډیو طرف ته لیټس گو. خامل تاسو براشي ځنه پکسلب اپلیکیشن چې کوم دا غوړه ډاونلوډ کړئ، لاندې په ډسکرپشن کې ما لینک ورکړی، تاسو تاسو په لینک باندې کلیک کړئ، لاړ شئ ځنه پکسلب اپلیکیشن چې کوم دا غوړه ډاونلوډ کړئ. دا ډاونلوډ کړئ، سمپل اوپن کړئ. چې کلم اوپن کو تاسو داسې انټرفیس راوړي. ټول مخکې به تاسو دا شروع کړئ چې دلته کې دا لاندې کته شي دا یو اپشن چې کوم دا په دې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واخلئ په دې کې به خورا شي او دلته کې فرام ګیلری چې کوم دی په دې باندې کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کلیک واغستو د دې کې په تاسو خپل تصویران چې کوم دی هغه به د زیګنه راواخلئ. نو دلته کې تاسو کته شي کته تاسو دلته کې تصویران نشو کوله، نو بیا دلته کې تاسو شروع کوئ سمپل په دې آپشن باندې کلیک یا په دغه باندې کلیک کړئ. نو زه بدلته په دې باندې کلیک واخلم، په دې ایمیج باندې بیا تاسو کلیک واخلئ. چې په ایمیج باندې تاسو کلیک واغستو زه بدلته کې یو پیک راواخلم خپل، زه به دا یو پیک راواخلم. تاسو کته چې دا پیک مرا واغوست دغه نه پس به تاسو دلته کې سلیکټ کړئ 1 by 1 چې کوم دی دا یو به سلیکټ کړئ. صحیح شو دا لاول نه چې دا سلیکټ کو په دې باندې یو پیر تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واغستو نو دا دغه سی برابر کوي پکې. صحیح شو پیک به پکې دغه سی مکمل پیمنټس کې راولي. بیا هغه نه پس لاندې ټیک مار باندې کلیک واخلئ، دا تاسو پیک به دې ځای کې تراشي. صحیح شو چې کله تاسو پیک دې ځای کې تراغه دغه نه پس به تاسو دې کړو چې دلته کې په دې نیو ټیکسټ دا لیکل چې کوم دی په دې باندې دې باندې یو پیر دغه سی کلیک واخلئ. بیا بلاټ شي برابر پنشن په آپشن باندې کلیک کړئ، بیا دوباره په دغه پنشن پر آپشن باندې کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واغستو دا به خلک په دې کې سمپل تاسو خپل نیم ولیکئ. صحیح شو نو زه په دې کې نیم لیکم د انګلیش په غټو ټکو په تاسو نیم ولیکئ. صحیح شو ما نیم ولیکو هغه نه پس په دې اوکې باندې کلیک واخلئ. چې په اوکې کلیک واغستو په دې ای باندې بیا دوباره کلیک واخلئ لاندې او په دې کې به دې خورا شي دلته کې زه تاسو ته ښیم یو آپشن دی دلته کې کلر چې کوم دی کلر خو دغه سپین صحیح دی د خو بس بیا راشي دا فونټ چې کوم دی په فونټ باندې کلیک واخلئ او په دې کې تاسو خپل په حساب باندې فونټ ولا خوښ کړئ چې کوم فونټ تاسو ته خلګي. زه دا یو فونټ کلیک کوم، دا تاسو کته شي دا فونټ ما کلیک کو داغه نه پس به پرې اوکې باندې کلیک واخلم. دلته کې بیا د خورا شي او دلته کې یو دا یو آپشن چې کوم دی سټروک په دې سټروک آپشن باندې کلیک واخلئ، دا بس انیبل کړئ. چې دا بس انیبل کو بیا به د بیک شي دلته کې لاندې تاسو کته شي تور کلر به سلیکټ کړئ. صحیح شو چې دا آن کو بیا بس تور کلر سلیکټ کړئ، داغه نه پس به بیک شي ټیک بار باندې کلیک کړئ. بیا د خو چې دا کوم آپشن دی دی باندې به تاسو بیا کلیک واخلئ، دا پس آن کړئ. چې دا پس آن کو تاسو کته شي بیا به دا قشنت سمپل په ټیک مار باندې کلیک واخلئ او دا پیک دا نیم چې کوم دی دا بل راغټ کړئ دغه سي او چې دا راغټ کو دا براوړل لاندې چې کوي پیټ کړئ دغه. صحیح شو چې دا تاسو سره پیټ کو دغه نه پس به تاسو بل کم کار کوئ چې دلته کې بلاندې تاسو کته شي په دغه ټیکسټ باندې دوباره بیا کلیک واخلئ او دلته کې برابر ټیکسټ پنسل په آپشن باندې بیا کلیک واخلئ، بیا دوباره پنسل په آپشن کلیک واخلئ او په دې کې به تاسو موږ بل دغه لیکو عید مبارک آل فرینډز دا به ولیکئ. هغه نه پس چې کوم دی بیا په دغه اوکې باندې کلیک واخلئ. چې په اوکې کلیک واخلئ دا به لاندې دې ځای کې تراوړئ او دې ځای کې به تاسو داسې چلو کوئ چې دې خو به راشي او دې کې کلر چې کوم دی ګرین سلیکټ کړئ. په دې کلر به کلیک واخلئ، ګرین کلر به دې ځای کې لاندې سلیکټ کړئ. هغه نه پس به په ټیک مار باندې کلیک واخلئ، بیا بس دې خو راشي هغه سټروک چې دلته کې دا کم فونټ دی پرې فونټ باندې به کلیک واخلئ. دې لا به تاسو فونټ خوښ کړئ، نو تاسو کوم یو فونټ خوښوئ هغه به خوښ کړئ. زه به دا یو فونټ خوښ کړم، هغه نه پس به په اوکې باندې کلیک واخلم، بیا به دې خو پکې راشي او دلته کې بل آپشن چې کوم دی سټروک چې کوم آپشن دی دا یو سټروک آپشن دی په دې باندې به کلیک واخلئ، دا پسې آن کړئ. چې دا پسې آن کو هغه نه پس چې کوم دی بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ، بیا به خدای یو چې کوم آپشن دی په دې باندې به کلیک واخلئ، دا پسې انیبل کړئ. دې له چې کوم سور کلر سلیکټ کړئ، سور به سلیکټ کړئ، لاندې پکې بیا لګ لاټ شي او دا یو پسې آن کړئ. صحیح شو دا پسې آن کو هغه نه پس په ټیک مار کلیک کړئ، دا چې کوم دی دا بل وړو کې کوي دغه. صحیح شو چې دا تاسو کله وړو کې کوي دا په دغه سایډ کې بیا ولګوي دغه. صحیح شو تاسو کته شي په دې سایډ کې به دا ولګوئ. هغه نه پس بیا تاسو دې کړئ په دې آپشن باندې به کلیک واخلئ، دا لاندې چې کوم آپشن دی په دې باندې به کلیک واخلئ، امپورټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې کې چې اوس کوم تصویران اډ کوم د دې تصویران چې کوم دي دا بزا خپل ټلګرام چینل کې چې کوم دی هغه کې اپلوډ کوم دا غږ نه چې کوم تاسو غوښتل شي. زیات کسان وایي چې ټلګرام چې لینک چې کوم دی هغه کار نه کوي، نو تاسو ځان سره ایمیج سرچ مین را ډاونلوډ کړئ. په ایمیج سرچ مین کې تاسو سرچ کړئ عید مبارک پنجی. صحیح شو
عید مبارک پنجي دغه چې تاسو سرچ کوئ تاسو دغه تصویران پکې راوړي دا کم تصویران چې دلته یوز کوم دغه تصویران دلته کې وګورئ دغه تصویران دغه ځای نه بیا سره ډاونلوډ کړئ صحیح شو که زما ټلګرام چینل تاسو سره کار نه کوم والا او که کار یې سره کوو بیا زما ټلګرام چینل چې کوم لینک دی هغې نه راواخلئ په دې ایمیج باندې به زه کلیک واخلم دې ځای کې به تاسو اوس چې کوم تصویران زه اډ کوم هغه تصویران به دې ځای کې تاسو بیا راواخلئ صحیح شوه نو پهله به موږ یو دلته کې سلیکټ کوو دا یو تصویر چې کوم دی دا یو به موږ راواخلو دا یو او په ټیک مار باندې به کلیک واخلو چې په ټیک مار هم کلیک واخلو دې سره بیک ګراوند راغی نو دې کې به تاسو داسې راشي دې خوا پکې راشي صحیح شو دلته کې یو اپشن زه تاسو ته ښیم په هغې باندې به تاسو کلیک واخلئ دا یو چې کوم دی صحیح شوه د یو اپشن باندې به کلیک واخلئ دا پسې آن کړئ چې دا پسې آن کو لاندې به دې کې لاړ شي او دا به داسې راضیات کړئ دغسې صحیح شوه دا کله راضیات کړئ دې نه بیک ګراوند چې کوم دی هغه مکمل ختم شو ډېر به یې نه راغټوئ او بس دغه عمره حساب باندې دغه 30 ته به یې راولئ صحیح شو هغه نه پس به په ټیک مار باندې کلیک واخلئ دا به چې کوم دی لږ وړوکی کوي دې ځای کې دغسې به لږ وړوکی کوي او دا بولئ دغه بره سایډ کې به دغسې فټ کوي صحیح شوه دې ځای کې تاسو کته شئ دا پټ کو هغې نه پس چې کوم دی بیا به دوباره له دې خوا په دې امپورټ باندې کلیک واخلئ بل پیک به اوس مونږ راخلو نو په دې امپورټ باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې هم کلیک واخلئ اوس په دې کې مونږ دا یو پیک چې کوم دی دا یو به راخلو دا نیم دی صحیح شوه عید مبارک دا مونږ راواغستو دې ځای کې به تاسو دا وړوکی کوئ دغسې او دا به راولئ دلته کې به یې فټ کوئ صحیح شوه چې دا هم کله دلته کې فټ کو د هغې نه پس چې کوم دی بیا به تاسو دوباره په امپورټ باندې کلیک واخلئ او دلته کې به چې کوم دی اوس مونږ دا بل پیک راخلو دا یو چې کوم دی عید مبارک دا بل نیم دی دغه نیم به تاسو راواخلئ دلته کې په ټیک مار باندې به کلیک کوئ دې سره هم بیک ګراوند راغی دې سره هم دغه سیسټم وکړئ صحیح شو دې خوا به راشئ او بیک ګراوند به ترې ریموو کړئ صحیح شوه دې آپشن باندې به کلیک واخلئ او دا پسې آن کړئ چې دا پسې آن کو دلته کې لاندې به پکې بیا راشئ او دا یو چې کوم دی دا پسې راغټ کړئ دغه صحیح شو دا مکمل دې سر ته راولئ دې کې صحیح شوه چې راموس ټیک مار باندې به کلیک کوئ بیا پکې لږ دې خوا راشئ او سټروک آپشن چې کوم دی سټروک آپشن به تاسو وګورئ صحیح شو په دې کې به اوس موږ دلته کې سټروک آپشن ګورو دا یو سټروک آپشن دی صحیح شو په دې باندې به کلیک واخلئ دا پسې انیبل کړئ او دې له به سپین کلر دلته کې سلیکټ کړئ صحیح شوه او چې سلیکټ هم کړو لاندې به راشئ دا کرښه چې کوم دی دا په 2 باندې ودروئ دا یو 2 دی تاسو ته شو کېږي په یو 2 به یې ودروئ دا بیا دلته کې پټ کړئ چې دا هم پټ کړو هغې نه پس به بیا ټیک مار باندې کلیک کوئ بیک به شئ بیا پکې دې خوا راشئ او دلته کې زه تاسو ته بل آپشن ښیم دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ صحیح شوه چې په دې هم کلیک واخلو دا پسې آن کړئ چې دا پسې آن کړو دلته کې بس سور کلر سلیکټ کړئ چې سور کلر هم سلیکټ کړو دا به داسې شي د هغې نه پس به بیا ټیک مار باندې کلیک واخلئ او دا پیک چې کوم دی دا نیم دا به لږ وړوکی کوئ دغسې او دا به راوړئ دلته کې لاندې به یې پټ کړئ تاسو کتی شئ په دغه طریقه باندې په دې مینس کې به یې پټ کړئ چې دا هم کله پټ کړو د هغې نه پس بیا په امپورټ باندې کلیک واخلئ چې په امپورټ تاسو کله کلیک واخلو دې ځای کې اوس موږ بل یو پیک به لګو دا یو پیک چې کوم دی دا به اوس موږ راخلو تاسو کتی شئ دا یو پیک دی د ټیک مار باندې به کلیک واخلئ چې په دې هم کلیک واخیستو دا به چې کوم دی وړوکی کوي دغسې وړوکی کړو دا به راوړئ دلته کې په دې بره ګوټ کوي پټ کوي صحیح شوه نور به یې هم لږ وړوکی کوي چې مکمل په دغه ځای کې راشي دغسې صحیح شوه تاسو کتی شئ بیا پکې دې خوا لاندې راړ شئ او هغه سټروک چې کوم اپشن دی هغې ته به بیا راړ شئ دا سټروک اپشن دی صحیح شوه په دې باندې به کلیک واخلئ دا پسې آن کړئ او سپین کلر به سلیکټ کړئ هغه ستاسو بیا خپل خواله که شین هم ګرین هم سلیکټ کوو که سور هم دغه کوو که سپین خو زه سپین سلیکټ کوم صحیح شو سپین به سلیکټ کړئ د هغه نه پس به ټیک مار باندې کلیک کړئ تاسو کتی شئ زموږ پیک چې کوم دی هغه مکمل تیار شو صحیح شوه نو په دغه طریقه باندې تاسو خپل پیک چې کوم دی هغه ایډیټ کولی شئ صحیح شوه که دا تصویران چې کوم دی دې ځای کې تاسو دا تصویران وګورئ یو دا یو پیک چې کوم دی نیم دا موږ ولګو یو پکې هم دا یو ولګو یو پکې هم دا او یو پکې دا څلور پیک چې کوم دی دا به تاسو که زما ټلګرام چینل تاسو سره لینک کار نه کوو نو بیا به تاسو لاړ شئ ایمیج سرچ مین به را ډاونلوډ کړئ په ایمیج سرچ مین کې به ولیکئ عید مبارک PNG چې تاسو کله ولیکو هم سرچ کو تاسو به ډېر ښه تصویران راشي په هغې کې به ځان له یو دا تصویر وګورئ یو به پکې دا نیم وګورئ او یو به پکې دا نیم وګورئ یو به پکې دا لاندې چې کوم غټ نیم دی دا به پکې وګورئ صحیح شوه تاسو سره به دغه نیم چې کوم دی دا به هغه ځای کې تاسو سره راشي صحیح شو ملګرو د هغې نه پس چې کوم دی پیک هم تیار شو بیا سیو کوئ دغه بره سیو د آپشن دی په دې سیو په دې آپشن باندې به کلیک واخلئ سیو ایز ایمیج باندې به کلیک واخلئ تاسو سره چې کوم پیک دی هغه دلته کې لاندې بیا سیو ټو ګیلري باندې به کلیک واخلئ تاسو سره چې پیک دی زموږ سره پیک سیو شو صحیح شو ملګرو نو ډېر اسانه او سمپل اسانه طریقه ده نو ملګرو که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي او انشاءالله بله دویم ویډیو به هم سازوم د بل پیک په باره کې خو هغې کې به صرف ستاسو پیک نه وي صرف به پکې ستاسو نیم وي صحیح شو پیک به پکې د بل چا ځکه چې په هغې کې پیک نه لګي پیک به پکې د بل چا د نور هر یو چې کوم مټیریل دی دا پکې هم هغو لیکلي خو صرف به پکې تا خپل نیم لیکي صحیح شوه نو هغې باندې به هم انشاءالله ویډیو ډېره زر درشي نو اسماعیل راکړئ اجازت السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته بب بای